جی ملګرو د تاسو ملګری تاسو روز تاسو کمپیر تاسو ډی تاسو دوست تاسو خپل تاسو قربا سم الله مجید تاسو پروګرام مجرو بلبل ملګرو د اس ام اس پلی کپ 1313 تر باندې اس ام اس کولای شئ د ایمیل پلی کپ مجرو خان @gmail.com یا په 0.0 نه خاصه پر منځات یا سره نه باندې رابطه کولای شئ ملګرو تاسو رابطه رواني خوښ د کمرشل بیگ زور کمرشل بیگ طرف ته چرته موږ سره اوسې لک تاسو خپل پروګرام طرف ته موږ سره اوسې ویلکم بیک ویټ افټر د کمرشل بیگ تډډنګ ټنګ ډنګ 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 بواسیر خونی وی کبادی بغیر اپریشن بغیر ټیکی علاج کولای شي حکیم دوست احمد پانی مین بازار محل لوهاران پیرسدو تڼه تړه ټنګ د باڼه په دنیا کې منفرد نام کچری تاسو ته نری او پر باڼه صورت زموږ سره رابطه کولای شي خانزاده باڼه میکر مین بازار خټ کله پروپرایټر محمد فضلین کشیف خان انټر د کمرشل بریک ویلکم بیک ملګرو زل بیا تاسو ته موږ وړاندې کوو د مینو خلوص نډک سلامونه جیړو باندې رابطه شوی د موږ سره ابراهیم تاج د شیرګل نو دی موږ ته په خپل حد کې مزیدار شنه کې شیر هم راستولای شي ستادي به وخت تو راتلو زما یره کیږي ستادي کاوا ک ګرځېدو نه زما یره کیږي نو خلکو په خوا ویلي چې هغه خوري نو دغه بخوري په دغه وجه هم رسونه زما یره کیږي عبد الله مشرق موږ سره رابطه کړې د تورډیر نو د موږ ته په خپل حد کې مزیدار شنه کې شیر راستولای شي عقوبت به د خوا خو کې کړي پام ورته ونه کو په سبلای کې چې روزي هغه میخ ډیر خطرناک وي پام کوه چرته کاوه در لدم نه کې چې بګیره کې برید تاو کې هغه شیخ ډیر خطرناک وي چې په رابطه شوی د موږ سره نوی درمان د پیرسدون او د موږ ته په خپل حد کې مزیدار شان کې شعر هم راستول چې ما خو د تن وجود په تو خړو تر ته هم وای چې خړو نه زمونږ یو بيزه خو هغه د لوګم را شو شوتل تیر خو ملاړ ستاسو په غو خړو په رابطه شوی د موږ سره جی پروجن حسین د سیرین او د موږ په خپل حد کې مزیدار شان کې شعر هم راستول چې داسې مې زړګي د خپل آشنا سره خوشاله وي نو څنګه چې ماشومان د خپل نیا سره خوشاله وي څنګه چې خسته وي د الک او د جنې مینه داسې د بوډۍ خپل بوډا سره خوشاله وي او ګلم زکه وکړه وزما یاره شیرینه زستا د غاړې هار نو په غم کې دې کړې غم یاره ستا په انتظار نو ګلم زکه وکړه مجنون د زمانې کوي لیلا ته یې زلوټ بوډۍ کړي کله کله خپل بوډا ته یې زلوټ وجنې کړي کله کله خپل اشنا ته یې زلوټ هغه کړي د هغې په سر چا ته یې زلوټ وکوي ټوله دنیا ټولې دنیا ته یې زلوټ نو وکوي ټوله دنیا ټولې دنیا ته یې زلوټ وخو یو وخو یو چې ته نه کوې بس تاج ته یې زلوټ نو ګیله مې ځکه وکړه یا د کچه خاورونه جوړ دی زی په زی په لوګې تور دی دا بوتکې چې ښکاري دا زما د جانان کور دی دا زما د جانان کور دی و د غرمې دلته ودوي هم د دې سفر د لاندې هاي یا د غرمې دلته ودوي هم د دې سفر د لاندې و چې څانګې پې پرتې دي د کدو بوټی پې خور دی دا بوتکې چې ښکاري دا زما د جانان کور دی دا زما د جانان کور یو بل غزل ملګرو راته ویل چې مینا مه کوه پاګله هاي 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 خو ما کله منله خلکه ما کله منله ملګرو راته ویل مینا اور دی سورنګار ما وې وتا تیارې ما هاي و ژوندون به دې په دار کې جان ستړی انتظار ما وې وتا تیار یا په دې به مې همزولو سره جنګ شو کله کله هاي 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 خو ما کله منله خلکه ما کله منله و چې سوته په لکړ زوای الله ودا لډنای پچشتي وای سلامونه وسبب الور چینار تخیجم وای الله ودا دلخانای او د زوی بساتر مې توي مې وخلق پتیګو باندې ولید سره نه دی کناره شمه مازوی دلی ونایت وخلق پتیګو باندې ولید سره نه دی کناره شمه مازوی دلی ونایت میرا جول پواز وسبب مج پټو پخوله وای و چې د جانان په پوندو پوندې سولوینای او بیا به د نوم په خوله وانخلم جانای او ستا یارانه په سړي کلي او خبره وینه وی الله ما ته به مې کینه دشمنان را پسې دي
په ما میند کلي هلکان راپسې دي یوازې کور ته ناست